بعض ملګری وای سلور میاشت مو شو پنځه میاشت مو شو بهر ملک ته راغلی یم، کار روزګار نشته دی. وای بالکل هسې ناس یم، وای قرض را باندې راوړېدلی دی. نو عمل درته خیمه، قرض به دې هم ختم شي او الله جل شانه به در باندې رحم وکړي. مخه به دې الله جل شانه هغه روانه کړي، کاروبار به د الله جل شانه درکړي، سر روزګار به د الله جل شانه هغه درکړي. عمل درته خیمه، د عمل ټولو ملګرو ته اجازت دی. بعضې ملګري هغه بیا میسجونه کوي چې موږ ته اجازت راکړه چې موږ دا عمل وکړو، دا له ثواب کار دو ټولو ملګرو ته اجازت دی. خو صرف او صرف زما دا یو اجازه درخواست تاسو ده چې ویډیو مخکې ریپوسټ کوئ، شیر کوئ چې نور ملګرو ته هم پیدر سي، چې تاسو د نور مسلمانانو هم وي، الله جل شانه به تاسو باندې هم څه کوي او رحم کوي. او کم ملګري چې بالخصوص که په پاکستان کې دي که په بهر ملک کې دي، خو بالخصوص هغه ملګري چې بهر ملکونو کې دي او هغه چې کار روزګار هم نشته، څلور میاشتې وشوې، پنځه میاشتې وشوې، نو دغه ملګري دي. نمبر ایک، د سحر مانځه نه وروسته سبحان الله و بحمده سبحان الله لا وبحمده استغفر الله، دا سلزلوي او هم دا کلمات په دمازګر مانځنه وروسته هم سلزلوي. او بیا به د ماخام مانځنه وروسته په قران مجید کې سورته سورۃ الواقعة کې سړی مسافر کې د قران نشي ځان سره راغسته یا ګرځولې، په موبایل کې هم دا سورته ځان له ډاونلوډ کړي وګوري. سورۃ الواقعة دا ماخام مانځنه وروسته وایا، صرف یو ځل وایا. سور زدا عمل جاری وساته، د سحر مانځنه وروسته، د ماخام مازګر مانځنه وروسته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله، دا سلسلزلہ ادم خام ماندن رستا صرف یوزل سورۃ الواقعة وایا، سچ یوزل سورۃ الواقعة. ان شاء الله ان شاء الله الله جل شانہ ہوبا ستاسو کاروبار کار روزگار ہا روان کی.